إكريما تشيري ولادلي دلت راس. السلام عليكم جوڑ پا خیر سیاد شدی کشنیان لوین دوستان کریمان برادران کرده شدی علا پاک مروغ و جوڑ و خوشحال ولر بس داغ دی داغ ملک یخونه شروع سول بلکی داغ شروع سول بادونه شروع سول انو تلیلیو دا اس کشنی جنگله تا اول تشات مالمیج زو انزلاو زیفاو سره د یارانو نو مال چې یاد مخړل است په دا ویډیو کې یو سلام او دعاوی د غدر واسطو نور نو شایست په خیر یا سیاتونه شدی دغه دغه دی د اماراتم یو بیرغ پیدا سوی دی دی خواته او غسپین معلومیږي وینه چې دلته د امارات بیرغ چا زړولې دی ها راس دل تراس شه هنزله څنګه السلام علیکم شم یاران شدی څنګه ته وزیفه یارانم شدی دا د چا بیرغ دی کریما شه ما چول دا د امارات بیرغ دی ما چول دا د امارات بیرغ یو چا زړولې و دا خو د بل شی بیرغ دی ورته وګوره عجب پوزیشن دی ښه تاسې نور ښه یاست دعاوې کوئ دعاوې به کوو مال چې د حالات سم سوي وای لارې مارې سره خلاصې وای باره به درغلي وای ولا مګر په دا میاشت کې مګر هغه لارې نه دي سمې حالات هم لږ ګډ وډ ماته معلومیږي کوه څنګه تاسې نور ښه یاست په خیر یاست صحت مو ښه دی برادران ګرده ښه دي څه کیسې دي نو یو عالمې مو نیوی ستاسې ده بس وسلام دعاوې کوئ دعاوې به کوو سلام